ها فرست اف ال زمونږه د ډیفیوژن پروسس لا چې ډیفیوژن زموږ سره دی شي ټیک شو او ستوي اوسیسز دی ټیک شو نو فار ایگزامپل لیټ سپوز کنسیډر کړئ زویم چې فار ایگزامپل دا زموږ سره سلور مالیکول دي سدي سلور مالیکول دي دا مالیکول چې په کوم ځای کې موجود دي د تمنګه فار ایگزامپل ګوایو های ریجن ټیک شو فار ایگزامپل دا زموږ سره یو بل ایریا ده چې په دې کې مالیکول زموږ سره سریبوده نشته دې ته موږ وایو لوور ریجن څه ته وایو لوور ریجن اوس دا څلور مالیکول د های ریجن نه د لوور ریجن ته راتلل رینډملی فخپله دس از نون از ډیفیوژن صحیح ده کله چې مالیکول د های ریجن نه لوور ریجن ته راتلل دې ته موږ څه وایو ډیفیوژن پروسس وایو ډیفیوژن پروسس نو موږ ډیفیوژن پروسس داسې وایو چې د موومنټ اف مالیکول فرام ا های کنسنټریشن ټو لوور کنسنټریشن ټیک شو چې د های کنسنټریشن نه چې په دې کې د مالیکول مقدار سیوا دی دا اوس ډایرکټلی دلته رینډملی د لوور کنسنټریشن ته چې په کوم ځای کې د مالیکول مقدار کم دی دلته راتلل دس از نون از ډیفیوژن ټیک شو دا زموږ سره د ډیفیوژن خبره شو اوس په موږ د اسموسس خبره څنګه کوو چې اسموسس ډیفینیشن به موږ څنګه کوو ټیک شو اوس موږ دا وایو چې دا فار ایگزامپل های ریجن دی چې په دې کې د مالیکول مقدار سیوا دی دلته مالیکول مقدار چې دی کم دی اوس د دې های ریجن نه لوور ریجن ته راتلل دې ته موږ څه ویلو ډیفیوژن ویلو اوس فار ایگزامپل دلته ویم چې دلته وته ما یو فار ایگزامپل چې دی دلته مې وته جال کې خودو سم وته کې خودو یو جال مې وته کې خودو یو ممبرین مې وته کې خودو او دا یو مالیکول د دینه پاس کوم او بیا د لوور ریجن ته یو مالیکول د دینه پاس کیږي او بیا د دې ریجن ته دې ته موږ سلیکټیولی فرمیبل ممبرین وایو سو ته سلیکټیولی فرمیبل ممبرین نو د اسموسس ډیفینیشن به اوس موږ څنګه کوو چې کله زموږ سره مالیکول د های ریجن نه چې په کوم ځای کې د مالیکول مقدار سیوای د هغه سره راتلل کوم ځای ته چې په کوم ځای کې د مالیکول مقدار کمی خو د څه په ذریعه د دې ممبرین نه پاس کېدل دې ممبرین ته موږ سلیکټیولی فرمیبل ممبرین وایو چې دې ممبرین نه پاس کېدل دې ته موږ څه وایو اسموسس وایو ټیک شو اوس دا خبره چې دا الټه کوي اوس په کې موږ اکټیو ترانسپورت څنګه وایو اکټیو ترانسپورت مطلب دا دی کنه چې کله زموږ سره فار ایگزامپل موږ وایو چې دلته مالیکول چې دی کم دی نشته دې ته موږ لوور ریجن ویلو او دې ته موږ های ریجن ویل اوس د دې لوور ریجن نه مالیکول های ریجن ته تلل د دې لوور ریجن نه مالیکول های ریجن ته تلل ټیک شو د څه په ذریعه اقا ممبرین ته موږ د اقا ممبرین ته موږ ویلو سلیکټیولی فرمیبل ممبرین ویلو سو ته ویلو سلیکټیولی فرمیبل ممبرین ویلو خو د دې لوور ریجن نه د های ریجن ته تلل د دې لپاره به څه پکاري ای ټي پی پکاري هغه ای ټي پی ته موږ وایو انرژي نو د اکټیو ترانسپورت ډیفینیشن به موږ داسې کوو چې کله زموږ سره د لوور ریجن نه مالیکول های ریجن ته تلل ټیک شو د سلیکټیولی فرمیبل ممبرین په ذریعه خو د دې لپاره به څه پکاري انرژي و پکاري هغه انرژي ته موږ وایو ای ټي پی دې ته موږ اکټیو ترانسپورت وایو